حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اعلان وکی چھ پا آئندہ کی با اہل کتاب یہود و نصارا و سرا پا اسلام کی نکاح جائز دا دیو یہودی شجی سرا شرط دادی چھ پر یہودیت باندی یہ دیو عیسائی شجی سرا شرط دادی چھ دا عیسائیت پر لار باندی یہ وست مشرکان دی وست بل خبر دا دا شرط دادی چھ پر خپل یہودیت و نصرانیت باندی یہ بیا جائز دا چھ نکاح و سرا وکی دای چی امیر المومنین سو اعلان یو کوي چې مسلمان با د یهودیه او د نصرانیه سره واده نه کوي. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنہ واده سره کړی وو. حضرت عمر فاروق خط ورواستوي چې خط یې ورواستوي ورته ویل ته به دا ښځه یې لکې. هغه بیرته خط له راواستي ول ولې حرامه ده؟ د خط ورواستي ول نه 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 حرامه نه ده حرامه نه ده ول نو بیا ولې والوجه دا ده که چیری دا زمج خلق دا یهود و نصارا و پشود اخته سو نو زمج دا مسلمانان و انجونی با طولی پا کورو که ناستی چوک بیا نگواری گوره یهودی تا مشقبل مسلمان خور نور کوو نصرانی و عیسائی تا مشقبل مسلمان خور نور کوو او زمج دوانان راولار چی زمج القوان دا یهود و دا نصارا و انجونی گواری بیا زمج انجونی با چوک گواری زمږ انجونی او بیا ویل زه پیریږم پر دې خبره داسې نه یي چې د مسلمانانو ځوانان د یهودو د نصاراو د انجونو د شایست په جال کې پساو نشي. بیا به دا زموږ ځوانان ټول ولاړ شي د یهودو د نصاراو په کورو کې به ودونه کوي. زما او ستا په کور کې به زما او ستا خوندې زما او ستا لوڼې ناستې د کولو والا بیا څوک نه یي ول دغه وجه د حرام نه دي. څومره لوی فهم دی که نه دی؟ څونه انتقه خبره ده او څومره لوړه خبره ده او په څومره شایسته انداز ده. دا یې ما تا ته پیغام راکوي چې تاسو به د غیر ښځې نه کوئ قطعا به نه کوئ. که توا جایزه ده ضروري نه ده چې هره خبره جایزه وي هغه به سړی کوي. خاورې خوړل حرام نه دي پاکې دي حلالې دي نو بیا خورې. دا حضرت عمر فاروق اعلان وکوي اوس زموږ په معاشره کې که زموږ خلک په غیرو کې ودونه کوي. زه اسانه مثال درکوم زموږ ځوانان په شیګانو کې ودونه کوي د شیګانو انجونې غواړي او د شیګانو ځوانان زموږ انجونې غواړي. یاره خبره داسې ده په مابینځ کې ډېر لوی ګیپ دی ډېر لوی فرق را روان دی. دا دلته نه زړیږي هغه هلته نه زړیږي. صحیح سنو نو که دا خبره مابین لره راسي بالفرض توا ټیک د صحیح د جایزه ده بالفرض درته وایمه نو بیا که دا زموږ ځوانان را ولاړ سو د شیګانو انجونې غوښتې او د شیګانو ځوانان را ولاړ سو د بل چا انجونې غوښتې نو بیا چې په دا کورو کې کمې کمې انجونې ناشې دي هغه به څه چم کوي؟ هغه به د چا سره بیا ودونه کوي؟ هغه به ودونه د چا سره کوي؟ ځوانانو لږ خشه عقل وکړي لږ خشه فکر وکړي. دا کم سړی چې د بازار په نکاح مخته یې دا ډېر ټیم نه وي. تاسو وګورئ دا علایده سروي سوي ده چې کله یوه نکاح په ښکاره برملا د بابا د ادې او د زوی په مشوره سوي ده هغه کامیاب روانه هغه نکاح. او کومه نکاح چې زوی د پلارو د مورو د ورورو د قریبانو په پټه کړي هغه لومی رجی بولي پلانی پلانی د عدالت تلارې دا ناکامه دي. دا قاضي فضل الله صاحب ابلوز د دې مطلب بیان کوي چې تقریبا هغه دي 90% 90% هغه نکاوي چې هغه په کورو کې سوي دي برملاش کاره سوي دي هغه کامیاب دي. او دا هغه رقم چې دا کمې مطلب پټې سوي دي هغه 90% چې دي هغه ناکامه دي هغه ناکامه سوي دي. ولې؟ په ظاهر رنگ سره خطا وتلی دی. اید دغه الک په دکان زنان خطا وتل بیا وقفه ده او ځوان د هغه زنانې په رنګ په چهره خطا وتی بیا چې سبا هغه پسې منظر یو بل ته سره معلوم سو او ته دغه ته هغه کال نه دي تیر سوی په مابینځ کې طلاق رالی کال نه دي تیر سوی طلاق رالی. ولې؟ هغه وجه دا ده هغه هم په دوکه کې ولا دام په دوکه کې و او کله چې سړی په دا پوه سو چې زه دوکه سوی یم بیا د هغه میدانه څه تښتي هغه زنان هم تښتي او دا ځوان چې دی هغه هم تښتي. دا چا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه اعلان وکړ قطعا به د پردي قوم یعنی هغه زموږ سره په ایمان او په اسلام کې هغه زنانې به نه غواړئ که یهودیان دي که نصارا دي که قادیانیان دي که غیر که روافظ دي د هېچا زنانې به نه غواړئ. څونه غټه خبره ده او څونه انتقه فیصله ده او څونه خوندوره فیصله ده. دا یو اډر وکړي او په دا اډر باندې عمل وسلو هېچا ته بیا مجال دی که څوک دا وکړي چې هغه
دا وای چې دا کار نه کوم اڅوک نسی ویلای قطعا نسی ویلای نه اجازه ورته ستا او نه داسې کېدلی سي بالکل چې تا څو ویل امیر المؤمنین مجبع هغه سکو دا میوه خبره درته وکړه.